خا منسه هغه ګیسټ هاوس کې کار روان دی کنه او هم کار روان دی کسان لري کای شال دی ورځ دوه خلاصي خټه راخه او کله کله په هغه سکول باندې چکر وای مکتب چې کم شروع کړو هو ولې نه ځم ګورم دې نه کوم کارونه ښه روان دي مون کار کو مون غواړو چې دغه نوی نسل ته ښه ایجوکیشن ورکو صحیح ده نو په دې خاطر چې لوکیشن ښه وي کلاسز ښه وي نو همد دې تر څنګ به سټوډنټان راځي چې هغې په راحت کې وي نو چې هغې په راحت کې وي لکه مونږ چې په راحت کې ښایسته مخته روان ښه ډېر ښه ته راشه بله موضوع مې هم در سره شریکول دا نفر پېژني خان دا خو د جګړو ډېر خاص کس دی صحیح ده السلام علیکم خان وعلیکم السلام ته دی کس نوم مصباح دی خان سر چا نوم واغسته مصباح یو مصباح خو زه هم پېژنم کنه دا پېژنې او دا کس خو زه پېژنم دا ترکیه کې ما سره صنف کې و پوهنتون کې دا زما ډېر خاص ملګری دی ښه ته یې پېژنې او کنه زه پېژنم هغه زما خاص ښه نو بیا خو باید تا ماته مخکې ویلي وو که نه نو به داسې وکړي چې دا خو زموږ مېلمه کېږي نو سبا به ورته زنګ ووخي او ګیسټ هاوس ته به یې راوغواړي چې مېلمستو به وګورم ولې نه راوبه غواړم او بس زه به ورته کال وکړم را به شم سلام علیکم صفی الله جانا علیکم سلام مصباح خی جوړی سې دې خته شکر دې الله فضل دې تسنګ خی الله فضل د خپل خی ملګری دوستان خلی وای کنه یار سبا ته تاسو دعوت درکړې ده او بس مسافرین راغلی په خیر خپل وطن ته او سبا ته زموږ میهمانخانه ته تشریف راوړي خاول نه را بشم ان شاء الله الله حافظ خود سی خبر شوی اوم چې رور د خپل نه دی نه بس وړو کې رالوې کوم بس رور وبلا رور نه دی خا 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 خبره دې څه ده نه چی من خبره ته ورا شو تا خو به مطلب اوریدلې چی پردی نه خپلې نو چې کله پردی نه خپلې گی به من خپل فیوچر خپل جوړ کو یو ګول ولرو یو پاین رو هدف ولرو هغه ته ځان ورس ته پیسې بم درکې یو سماش ماش نه یار بس رور دې نو رور خو بایدار سړی لخ پیسې ورکې جب خرچا مو ته ډېر ښه داسې وکي چې دا والا چک او دا والا پین سره شهزاده ته به سبا لاړ شي لیکن د خپلې خوښې ولیکه چې څومره پیسې ستا په کار وي ولیکه او در له به یې درکړي څومره نو چې دا څه لپاره دي وړوکی کار دی دومره غټ نه دی صرف جبرو ختمول به کار او هغه ته مړ کړه صرف یو ګولۍ اتیا روپۍ اتیا زره ډالر لیکي اتیا لکه لیکي مشکل نشته یو لس زره بس ولیکه ولیکه څه نه دا یو لس زره ډالر مې ولیکل وګورئ تاسو دا خو صفر دی خان دا خو لس زره ډالر دی زه به صفی الله ته شل زره ډالر ورکم او تا دی ولي خان چې ته راله دا ټول مال حال هم راکې که نه نو خدای کې رانه د جبرو یو ویښته ته هم تاسو ضرر ورسوي او دا دې واخله قلم
ولی گوته یاره نتا خان چې وسلو بسویز مکه دلته چرته هسته و ډیر بخو شته لکه نظام ملګری د غشت سره شته ورته وایي او نظام خان هلو جبرو لګ واتس اپ دی وګوره هلو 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 دا والا چک او دا والا پین سره شهزاده ته به سبا لاړ شي د خپل خوخي ولیکا چې څومره پیسې ستا پکار دی ولیکا او در لوي درکی سمه ده نو جدا سره پاره دی وړوکی کار دی دومره غټ نه دی صرف جبرو ختمول پکار او هغه ته مړک صرف یو کولای اتیا روپۍ یو لس زره به صحیح ولیکا څومره ولی جبرو خان څه چلو شو چپ مزباس شو هغه پسې ملګری زنګ واهه نو ماته صرف دومره ویل چې ملګری کړه زم دا ساجل پیدا کاله رنګ ورته ښه ده سامان بيخي سه هلو مزبا چرته خان وای چې زر راشه زر زر لالا چپ لالا مالا نور راتو لالا چپ ډیر بدو شو جبرو چې خپل ورور دی تخپل لاسو څخه مړ کو الله دې غو بخي او تاته دې الله دې زړه صبر درکي یو سرپرایز ویډیو مې په واتس اپ کې درته لګلې ته لګا دا وګوره مزبا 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 خان چې تر الله دا ټول مال حال امرا کې کنه نو خوده کې رانه د جبرو یو وخت تم تاسو ضرر رسوي او دا دی واخلا قلم هلو جبرو څنګه نه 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 جړې بنا جړې بنا زکا جړا غټو سرا بد ښکاری سمه ده کنه وخانده وخانده ګوره تا ماته څه چې جبرو ته دوکا نشو ورکولې څنګه مې درکړه دې ته وایي د مغز جام صحیح ده کنه تا ما سره ډېر چلونه وکړو تاسې گزار مې درک چې ټول عمر به دې په ږیرو ویښتو کې ګرځي نه به مرې او نه به رغیږي پوهېږې کنه خپل لاس دی په خپله کټکو